السلام علیکم ګرانو مینوالو نن می دلته بابک صاحب اولی دو پدې کا ماجد کاسمیټک کې دې میرا غیر کړه دې السلام علیکم وعلیکم السلام وګلهان بھائی څنګه چلې بابک صاحب خیر خیر وسو دواګانی او ضرور می بس مزید موږ ته خپل اسپیشل سلام کې نن ها سلام درته وکم سیدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرته وجنت حلاله ودوزه حرامه كيف حالك يا اهل اليوتيوبران سنگ چلے روک جوڑے برابر یہ وقت نہ خطی دی نو خپل خپلوان کشران مشران وی واڑ ماشومان خدی امید در وکم چرو جوڑ بای لش پش پیدا جون نہ بمزی اخلے بس دل تکم خیر خیریت تی امن امان دے سو دو واگانی دی اللہ فضل و کرم دے زمو خاطی گوجر دی چنو میں مکرم دے نو سماتے گوڑی دی سمون دے تلی نہیں دے صح علی زلی دی بلحان بای ساس نہ باور یارنو تو سنگ اے نور خی اے نور خی د الله باکوز لی یارا او ماشاءالله ډیر خپل دغه دی کو بل سم مشهور ډایلاګ راته او کيار تاسو کو بابک سی هغه ډایلاګ کوم ډیر مشهور دی د زو بلتوري کا بابک سی بو هغه یو دغه مشهور دی کنه دی بابک سی بو دوړو تروړو پورا 35 روپے شو نو اوس مونږ کینو او کو پاسو نو بابک سی وی بچو کې نه بنا کیسا لگا میرا مزاق نور صدا سے رات خو خستو ہے دا مینوال تا سو ډیر ګوري کنه اج بس مینوال تا خو بس دا وګم کنه چې زه راکلی ما ماجد کاسمیټک سنټر تا پټین تی سارے می وعده دی الله سم میا شي نه لري دا پارا شاپینګ کوم او بل تاسو خبره ده کنه چې نن سبا د سټاپ نو دور ده کنه نو خپل سټاپ نه مې ډیلی ویش کریم اغستې دي چې مې ډیر ځا سیپات اورې ده لیدې کنه او سیپات نه اجدا بالکل ایون ریزلت ورکړي نو په دې وجه راغلی ماجد پاله چې دا خپل سټاپ نه بخش دار ته وای ته چې ماما کرتلی وغه سکی سو یار هغه خو نه تلل وکیل خان بای کنه ماما کرتلی وما نو هغه ټی وی لګول یو کنه نو په ټی وی ډایرک دا سندر را لوي لور بد راکې ماما بس ماما مې ډایرک ټی وی بند کو اما ته وی راځو پر یا چې موز لزو دروازه په یو لس بجه موز لګوت لما څه یو خپل غونته شعر را ته ډالې کا یار ها وکیل خان به یو شعر دی کنه وی زلمی چې راشي خلک علاو باسي او د ناوې کور ولا ولا حلوا او باسي ډیر خو او زه چې دیدن لستا کوسی له درشم خلک سیکل نه میاو او نه باسي او کنه ډیر خو زبردست یا او یو نور څه ډالې کړه سدي مینوالو ته او وی خوان کلی ملګریا دا زړې سپلې هر جمعه کې مونږ کورو کیږي نه الحمدللہ نو آی خبر هغې زیات خپکو خو هیڅ مسله نشتا شکر الحمدلله په نشتا مخکم سپورټ کول اوس په بیا سپورټ کیا نو پرابلم خو بیا هم زه پښتنو ته ویم کنه چې دا کم دا رپورټونه نه شو د خلکو د اکاونټونو تاسو جی ایل ایس کی کنه نو میرا باندې وکې ځان کې سټیل ان پیدا کې نو بس دبل نم جی ایل ایس کی صحیح خبر وکیل خان بھائی دا کړه نو بس اوس لخر سم نیو اکاونټ هم جوړ کړی دی وکیل خان بھائی کنه نو هغه له مینو بابک سی ور کړی دی او خپل چې کوم مینو مې دی نه هغه 02 ایاس خان دی نو بس یو جهان مننه نه یاره بابک سی کو دا را توې خپکیګه ما خدا واده دی کله دی یرا واجا سی بو دا بیک می مچول دی کنه خفکی گه ما دارا تو ای چه واده دی کلر یار او وکیل خان بایده تا ما وی کنه زما واده لخیر سر پا 33 تاریخ ته نو دا گورا کالیز نرال مال تمیم طول تا ویناو که چه پا 33 تاریخ واده ری او ماجید خوال رال ما شاپیگ می مکمل کمپلیت کل لخیر سر آنو تاسو طول تم درخواست ته چه 33 تاریخ پانی سوابه بسیم براشه او دا بابک سه با واده با انجوائه که نو بس اس مونگ لیجازت را که او چرز ہے کہ خوشحال آباد سے دلوی اللہ پامان وکیل خان بھائی دا شان وکیل خان بھائی